السلام علیکم کتونکو، امید لرم تاسو خیر یاست. سره پرون چې کوم افسوسناک واقعیا مخې ته راغلی، د خصوصي طور باندې د ګلشن آباد چې کوم واقعیه ده، په یو مرله ځمکه باندې 15 کسان وژل شوي دي. 8 کسان یا 9 کسان چې دي نو هغه زخمیان دي. پېښور روډ باندې دا علاقه ده، حصار سنجي یونین کونسل کې راځي، او دا یو مرله ځمکه باندې دا واقع مخته راغلی ده. صرف دا خبره کومه، زمونږ معاشره کوم اړخته روانه ده. زمونږ معاشره ډېر افسوس سره ډېر انتهایی غلط اړخته روانه ده، او ډېر د پخوانه د پښتون معاشره چې ده نو دا انتهایی غلط اړخته روانه ده. خصوصي طور باندې په دې کې ټوپک کلچر دومره عام دی چې د دې په وجه باندې چې کوم زمونږ خپل ثقافت خپل کلتور دی نو هغه مکمل زمونږ نه هیر شوی دی. ټوپک په هر ځای کې استعمالیږي، ټوپک هر یو کس هر یو کور سره دی، او رور د رور دشمن شوی دی صرف په دغه مرله ځمکه باندې. زه ډېر افسوس سره دا خبره کومه، زمونږ معاشره ده، زمونږ چار پیرچل دی، زمونږ ګوان دی، زمونږ داسې ویم چې خپلوان دي، څومره چې دي نو هر یو کس شوقی دی، بلکې مونږ بچو له تربیت دا ورکړی دی چې ټوپک چې دا سړی زیور دی. تاسو یقین وساتئ زمونږ د کچا نانا د ماشومانو سوچونه څه دي چې ټوپک وسری نو هغه به بدماشي مي، هغه به خمي، دغه به عزت مي. او واقعي داسې ده، زمونږ معاشره کې هم داسې ده که تاسو ګورئ یو ځای ته د چا خادي وي هغې ته عام خلک راځي، نو هغه عام خلکو چې کوم زه داسې ویم چې راشي نو بس صرف لاس ته ګوتو سر ولا ورکي السلام علیکم مو یو بس خبره ختم. باقي چې کله ټوپک والا راشي نو ټول د سیل مې چې څومره خلک که دعا کې ناست یو که خادی کې ناست یو ټول ورته ودرېږي، خان سلام علیکم، او خان سلام علیکم. اصل کې دا خان هغې ته نه وي، دا یو ټوپک ته وي. مونږ معاشرت تربیت داسې کړی دی چې مونږ به د ټوپک عزت کوو او مونږ دا انسان قدر نه کوو. دا واقعي وګورئ تاسو، دا یو کور درې کسان چې دي، زما پکې یو دوست هم درې کسان هغه په حق رسېدلي دي، وژلي شوي دي. اوس یو سایډ نه بل سایډ نه کسان وژلي شوي، دغې نه علاوه چې دي څه کسان زخمیان. پولیس په دې کې څه کردار ادا کوي؟ لکه پولیس خو د همیشه د واقعي نه بعد چې دي نو موقع ته رارسي، همیشه یو واقعیه چې ده کله اوشي هغې باندې وخت ووړي، دغې نه بعد پولیس را ورسي. تاسو په ګوان کې وګورئ، چار پیرچل کې وګورئ، د خپل خپلوان وګورئ، داسې چا مرله دوه مرلې ځمکه باندې مسئلې، نو پلیز اول خو ریکوست دا کوم چې هغه مسئله اول حل کړي، په خپله کښېنه ورسره حل کېدی شي، ځان تاواني کې خو طریقې سره دغه مسئله حل کړي چې صحیح اړخ ته لاړ شي. ځکه چې زمونږ معاشره چې ده نو دا ډېره بد اړخته روانه ده او نور هم خرابیږي. او بیا زمونږ ګوان زمونږ چار پیرچل زمونږ پښتون چې کم په کم نوم سره بدنام دی، او مخ اړخته بدنامۍ اړخته روان دی. بهر ملکونو کې تاسو وګورئ نو پښتون په څه بدماش، غونډه، لوپر، غل، ډاکو، ټوپک والا، دهشتګرد دا بللی شي. او بالکل دی، دا واقعي چې دا دهشتګردي نه ده، نام دهشتګردي ده. د دې چې څومره مذمت کړی شي کم دی. زه د حکومت نه غوښتنه کوم، زه د ډی پی او 400 نه غوښتنه کوم چې د دې واقعې دې پوره انویسټیګیشن وکړی شي، او چې کوم مجرمان دی هغې دې قرار واقعي سزا ورکړی شي. او دغې نه علاوه یو بله خبره، د زیاته ډی پی او صاحب ته کومه چې ډی پی او صاحب د خپل اړخه خصوصي اډرز تاسو جاری کولی شئ. هر پولیس سټیشن ته ووایئ چې مکمل سرچ اپریشن په مختلفو علاقو کې وکړي، او چا سره بې لیسنس ټوپکې تماچی وي هغه، بلکې لیسنداری و سروي هغه ته هم واخلي. ځکه چې کور کې وکړه د پیازو چاړه پرېښودل هم نه په کار چې پیاز پرې ګټ کړي، یعنی دا حال به. هر رمضان چې راشي زمونږ رمضان زمونږ روژه همیشه همدغه شانتي ظلمونه به کېږي، همدا شانتي دردونه به کېږي. زه حیران دي ته ما یو بل سره وخت د مدد کولو، یو بل سره د مرستې کولو مدد دی. ما ته یو طالب راته ټلیفون وکوي، ما ته زه علم کومه، ما له د حدیث کتابونه دي 12,000 15,000 روپۍ یا 40,000 روپۍ خرچه راځي، دا را له پس طریقې سره واخلې. چاته ووایې اوس چاته دا نه شي ویلی چې دا واخلې،
الته سوشل ورک هم بدنامېږي، الته په خپله هم دونه وس نشته، بل هم داسې څه خاص دغه نشته چې دغه وکړو. نو هغه اړخ ته څوک بلل نشي، وکړو اوس چا د ټوپک ذکر وکړو نو لس کسان به رامخکې شي، وایي به دا زه اخلم او دا زه اخلم، دا زه اخلم او دا زه اخلم. نو ریکویسټ کوم پلیز پلیز خدای ته وګورئ، دا دې ټینشن نه چې دی نو دا معاشره بچ کې، راتلونکي نسل بچ کې.